سلام وخت مو په خیر ستړي مشه په مرګر زوم د نن ورځې مو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم اسد الله خالد وای طالبانو له امریکا سره تر هوکړه وروسته جګړه شدیده کړې ده ملي د وزارت وای طالبانو پر خپل ژمنو عمل نه دی کړای او د دغه ډلو خوشی شوی زندانیان بیرته د جګړې لیکو تستنه شوی دی د ملي د پاسر پرست وزیر اسد الله خالد نن په کابل کې وغونډې ته د خبرو پر مهال ویلي افغان حکومت پر خپل ژمنو عمل کړای دی د طالبانو زندانیان خوشی کړی دی ورکم یې مراد کړای دی او بین الافغانی خبرو ته بشپړ تیاری نیولای دی خو طالبانو جګړه شدیده کړې ده خالد وایي طالبانو له امریکا سره تر هوکړې وروسته نه یوازې دا چې تاوتریخوالی کم کړی نه دی بلکې د دغه ډلې بریدونه د تیر کال په پرتله ډیر شوي دي بل لور ته امار الله سلی ولسي جرګې ته وایي پرېږدئ د یو څه مودې لپاره د غریبانو دسترخوان ډاک شي وروسته تر هغې چې ولسي جرګې د ملي دسترخوان په نامه د حکومت یو پروګرام د رایې په اکثریت رد کړ او یاد پروګرام یې پاسات ته د زمینې برابرول وبلل د ولسمشر لومړي مرستیال امار الله سلی یو ځل بیا پر یاد جرګې غږ کړی چې اوس هم وخت لري څو د هېواد له غریبو بېچاره ولس څخه بښنه وغواړي او اجازه دې ورکړي چې د یو څه مودې لپاره یې دسترخوان ټاک شي عبدالله عبدالله وایي د ملکي وګړو مرګ ژوبله په هیڅ ډول د توجیه وړ نه ده د ملي مسلې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله منلی چې د هرات په ګذرې ولسوالۍ کې د هوایي برید پر مهال ګڼ شمېر ملکي وګړو ته مرګ ژوبله وختې ده د مسلې عالي شورا له دفتر په خپره شوې خبر پڼه کې راغلی د تاوتریخوالي زیاتېدلو د ملکي وګړو مرګ ژوبله د توجیه وړ نه ده افغانستان ایران او ازبکستان د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا خبرې کړې دي افغانستان ایران او ازبکستان د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا خبره اترې کړې دي د راپورونو له مخې په دې درې اړخیز ویډیو کانفرنس کې پر اقتصادي ترانزیټي او نورو اړوندو مسایلو مفصلې خبره اترې شوې دي د ایران د ښار او سړک جوړونې وزیر محمد اسلامي ویلي چې هېواد یې له افغانستان او ازبکستان سره د سیاسي او د سوداګریزو اړیکو پراختیا ته لیواله دی او په خبره ایران به له افغان او ازبک سوداګرو ته د اسانتیاو برابرولو په برخه کې لا ډېرې هڅې وکړي وروسته اعلان خبر ده چې آسیایي پراختیایي بانک وایي وروستیو کې د افغانستان 90% سوداګري د ایران له لارې شوې آسیایي پراختیایي بانک په یو تازه راپور کې ویلي چې په دې وروستیو کې افغانستان بهرنیو هیوادونو ته د پاکستان په پرتله د ایران له لارې ډیر سوداګري کړې ده په راپور کې راغلی افغانستان په وروستیو کلونو کې خپل 90% سوداګري توکي د ایران له لارې بهرنیو هیوادونو ته صدر کړي دي لیدونکو له ماتیا مننه تر بیا ښې چارې